یارا از خود کن راتلم چیز ما یا دو دری قمقل دوستان و آقای رانه دیر سخ خب او ما وقتی پا خیره لیو غا گی نکو ما یا لکب ما نپا سخ خب یه اوگا وی تا مونگ تا برو روز پا تیوی که بق بق قتلو پا مونگ دی چروت نخراب او خب میراوسا دا دی بیجلی پاک لدی سخیال لی یارا از لخو موی چی اگا میتر می سره دا تارون اون پتا خرس کری زگا چی ما یا کچه غنده کور دا خطو لوتو جوڑ کرو سلور دا روپه خرچه پی راغلی وا دا آغی دا بیجلی دا لگولو دا پارا می بیاد درخواستو که نو وزر روپه اغا اسکیمنت تی کسو واتی اغا پی جوڑ شو مزرالم اغا اشتی یو سپتمه ما یر یو پا که دا کور والی و نوری بدل پیسه در کو خبیر آوسا دا دی نوکر پیش خلکو پاک لستا سخیال لیم یار نوکری خو ډیر خشه ده خو چې د چاوی خدا باز باز کس چې تنخوا والی کنه او کور ته راځي او په لارې کې کینی نو داسې بدن سره داسې قرل غونته سندره وي د خوشاله نه لازم ما وخت ټوپونه رک می شاغمونه جانان دې در روان دي او چې کله بیا غا پیسې وکړي کنه تنخوا ختم شو دی واپس ډیوټه لزینو داسې بکی بد نصیب زما عمر شو په در زما دس جوندون دی چه نصیب نشو دی در زما بد نصیب زما خواه میراوسا پا دی واده کڑی که او نو واده کڑی که سفرک ته دیگه خو دیر پرخ ته دا نا واده کڑی پا کمیس که تانه نی او دا واده کڑی پا بدن که کمیس نی او دا بلو رکنه دا واده چی چانی کرده و ده چی پلار دیه کسو کسر یو جگره کئی دیو سر سلور کئی پچه کلی دا واده یو کال دووشی کنه نو بیا با پسوچونو کشی و پازمک و پده کی کرخی و باسی کسو کتی تپوزو که لگه ولی خفه دی با یخ دی راستی چیه پینزو روپه مول که دو خونه چه ور کلا اگه آواز امروان روان شی خمیر آوسا زمانگ دی خوگو ملوانو تا یو سو لطیفه نوری وایا ها ډېرې لطیفې دا یو سړی وو هغه ته یو بل سړي وی یاره ما درسه روزګار وګوره هغه وته زه دلسه روزګار وګورم ما له وی خو چې دلسه تو روپۍ روز میلاوېږي هغه وته زه نو داسې چل وکړه چې یو سره خښته وګورو هغه معده که او بس وړې وړې پونې ته کاغذ کې جوړې که بازار کوڅو کې ګردوه وایه چې دا د سپکو دوی ده یو سا موږ هغه دغه جوړه کړه ته په لاره باندې روان دي یو ساده سړی مخې له ورغې نو هغه ورته وایي دا څه دي دی ورته وایي دا د سپکو دوی ده وایي یاره ده یو روپۍ خو تې راکړه د روپۍ ورکړو بیا ورته هغه وایي چې دا به زه استعمالوم څنګه نو دی ورته وایي مړه سپکه به رونیسې او خوله به ولې وازه کړې او وایي داسې په قاشوغه به وروړې نو هغه ورته وایي وایي ولې که هغه سپکې خوله نه وازوله نو دی ورته وایي مړه بیا کې وتخڼوه که نه او دا ورې بل یو سړی وو هغه په لاره کې لور ومونته چې لور یې ومونته نو بیا یې چغه کړې وایي خدای م وبخه که د چا نه سرک شوي وي سمه نښه پته یې راکېږي نو بیا پې زه ځان لګه یارې بهمه بل یو ساده زمیندار وو د هغه نه غویان ورک شوي وو نو په لاره باندې ځي ځي یو انګرېز مخې له ورغې نو د زمیندار ورته وایي کاکا تا خو زما غویان نه دي لیدلي نو هغه انګرېز په پښتو نه پوهېد نو هغه ورته وایي وټ نو دی ورته وایي یو ورکوټ او یو غټ او بل یو خار کې به د ملنګانو خیر غوښته چې کوم ملنګ به خیر غوښته هغه پولیس نیوه د مخې سره به یې قیده یو ملنګ ته پته نه وه د یو پولیس والا دروازه وټکول همدغه پولیس والا په ملنګانو پسې ګرځي چې هغه پولیس والا د کوره ووته نو دا ملنګ ورته بره نه ګورې ورته لګیا دی یاره ما پرون هم ډوډۍ نه وه خوړلې بله ورځ ځم لا بله ورځ ځم خو چې بره وکتل هغه پولیس والا ولید وایي که سبا هم نه پروا نشته اوس تاسو په خدمت کې د دې لوګري او ترجمه وړاندې کوم دا لوګري نه د دې څه خلک وایي کنه دا لوګري دی خو دې کې څه مطلب هم شته ناز داسې وایي واچوې وایي دې کولو انګړن و با
Aparin re re, shabas re re. Wabachi tausha, tol khalaka chan. Yara chan. Aparin. Tan dan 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 dan.